السلام علیکم، ڈاکٹر مشتاق احمد اورکزئی ایک بار پھر آپ لوگوں کے سامنے ایک نئی پیشنٹ کے ساتھ حاضر ہیں۔ ہمارے پاس ایک مریض امداد علی 47 سال اس کی عمر تھی اور 6 سال پہلے یہاں پہ آیا تھا۔ اس کا ٹوٹل وزن 166 کلو تھا، جس کی وجہ سے ان کو خراٹے لینے پڑتے تھے، رات کو اس کا سانس رک جاتا تھا جس کو سلیپ ایپنیا کہتے ہیں۔ بلڈ پریشر اور شوگر کی بیماری بھی اس کو تھی، ساتھ ساتھ جوڑوں کی اتنی تکلیف تھی کہ اسے چلا نہیں جاتا۔ ہم نے بیریٹرک سرجری کے لیے ان کو کنونس کیا اور اس کو سمجھ میں آ گیا کہ بیریٹرک سرجری سے یہ تکلیفات دور ہو سکتے ہیں۔ ہم نے اس کی سرجری کی، الحمدللہ آج وہ ہمارے پاس آئے ہیں اور وہ آپ کو ساری کہانی خود سنائیں گے کہ ان کو کیا کیا فوائد ہوئے ہیں۔ ما نوم امداد علي دی، د خیبر ایجنسۍ اوسیدونکی یم. ما وزن و 1.6 د شوګر او د بلډ پریشر بیمار وم، ګرځېدو کې راته تکلیف و او د هغه د شپې د کېدو کې خراټې دا به مې ډېر والې تکلیف ډېر راته. بیا چا راته وایي چې افریدي میډیکل کمپلیکس کې مشتاق اورکزی ډاکټر دی، ډاکټر مشتاق اورکزی. د سره ما چې هغه وکړه نو دا اپریشن یې راته وکړ. د سره زما تکلیفونه ډېر کم شو او اوس ما وزن راغلی 1.6 کیلو ته. ما مخکې 166 کیلو وزن و، اوس 140 راغلی. په شپږ میاشتې کې ما 80 کیلو وزن راکم کو او ډېر بهتر محسوسوم. اوس زما خلکو ته دا اپیل دی چې دا د وزن چې کوم زیات شي دا د خوراک سره یا د پرهیز سره هیڅ تعلق نه لري، نه کمېږي. ما خپل ځاني ډېر پرهیزونه وکړل، څوک 2-3 کاله مې وکړل، تکلیف مې نه کمېده. چې کله دغه ډاکټر اپریشن راته وکړ، زما شکر الحمدلله وزن هم کم شو او ډېر تکلیفونه مې کم شو، اوس بهتر محسوسوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواتین حضرات، آج ہم آپ کو اپنے پیشنٹ سے ملاتے ہیں جس کا نام ہے عباس خان۔ عباس خان ہمارے پاس آیا تھا 10 مہینے پہلے 194 kg ویٹ کے ساتھ۔ ہم نے اس کی سرجری کی، لیپروسکوپک سلیو گیسٹریکٹمی۔ تو اس وقت آئیے ہم عباس خان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیسا محسوس کر رہے ہیں اور اس 10 مہینوں میں اس کو کیا فائدہ ہوا ہے۔ عباس صاحب، آپ کا وزن پہلے کتنا تھا؟ 194 kg، اور اب کتنا ہے؟ اب 115 kg۔ اور بہت سمارٹ لگ رہے ہیں، لوگ کیا کہہ رہے ہیں جو ارد گرد کے آپ کے پڑوسی ہیں، آپ کے دوست احباب ہیں؟ لوگ تو یقین ہی نہیں کر رہے ہیں۔ لوگ کیا، میں یقین نہیں کر رہا۔ جب آپ میرے پاس آئے میں نے کہا کہ یہ کوئی اور آیا ہوا ہے، تو ہم نے یقین کرنا پڑتا ہے اس لیے کہ آپ ہمارے مریض ہیں۔ تو اب آپ کیسے محسوس کر رہے ہیں؟ بہت اچھا محسوس کر رہے ہیں، شکر الحمدللہ، بہتر محسوس کر رہا ہوں پہلے سے۔ بالکل جی، شکریہ آپ کے وقت کا۔ السلام علیکم، میرا نام عبدالرحمن ہے اور میں پشاور کا رہنے والا ہوں۔ میں ابھی بحرین میں ہوں۔ پہلے میرا وزن 194 کلو تھا۔ میں جب بہت پریشان تھا وزن کی وجہ سے، میرا پاؤں درد کر رہا تھا اور سانس نہیں لے سکتا تھا۔ پھر میں ایسا کیا کہ میں ڈاکٹر مشتاق صاحب کے پاس چلا گیا، تو ان کے ساتھ مشورہ کیا، تو مجھے پھر اس نے آپریشن کا بولا۔ پھر میں نے اس کے ساتھ وہ ٹیسٹ وغیرہ سب کچھ کیا اور آپریشن میرا ہو گیا۔ ابھی میرا تقریباً آپریشن کا 1 سال ہو گیا اور 1 سال میں میرا وزن تقریباً 80 kg کم ہو گیا اور ابھی میرا نارمل زندگی گزر رہا ہے، بالکل نارمل، اور میں بالکل A1 ہے، نہ کوئی تکلیف ہے مجھے، اور ڈاکٹر مشتاق صاحب بہت اچھا آپریٹ کرتے ہیں۔ میں ڈاکٹر مشتاق صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ ایک اچھا مشورہ دیا اور مجھے بہت تکلیف ہوئی، ابھی میں بہت اچھا زندگی گزار رہا ہوں، بہت زبردست زندگی۔ میں ابھی تقریباً جتنا بھی چلوں کوئی تکلیف، پہلے میرا سانس پھول جاتا، میں 1 منٹ بھی نہیں چل سکتا تھا۔ میں ڈاکٹر مشتاق صاحب کا بہت شکر گزار ہوں اور تمام دوستوں سے جس کا وزن زیادہ ہے اس سے گزارش ہے کہ وہ اپنا یعنی مشتاق صاحب کے پاس آئے، یہ بہت اچھا آپریشن ہے۔ سلام، نام عاصیه از افغانستان هستم، از ولایت هرات. مدت قبل که من معاینات خود انجام دادم، دکتر تشخیص دادن که به قسمت روده پایینی یک زخم وجود داره و بعد از اینکه من پیش دکتر صاحب مشتاق احمد آمدم و اونا بعد از مشوره برای من پیشنهاد عملیات لیزری کردن. دکتر صاحب مشتاق احمد 2 هفته قبل من عمل کردن و قسمتی که زخم بود او کاملا دور کردن و قسمت سالمی رو با هم وصل کردن و فعلا من خوب هستم، شکر و تشکر دکتر صاحب. من خیلی رضایت دارم و عملیات من به خوبی سپری شد.
اسم من عزیزه رسولی است. دیگه از اثر وزن ما زیاد بود. میگشتم مکت چوب میگشتم. باز مدت 4 ماه میشه که ما پاکستان آمدیم. باز می دکتر صاحب مشتاق احمد در شفاخانه افریدی مدیکال کمپلکس آدرس دادن. آمدم خلاصه به می نتیجه رسیدیم که باید ما عملیات شوم و عملیات من موفقانه سپری شد. دیروز 5 بجه از عملیات خانه برآمدم. امیدوار هستم که تا دیگه مصاحبه که من میکنم یک چند وقتی که تیر میشه وزن من کم شوه. باز اگر زنده بودم دیگه باز مصاحبه دوم میکنم که چاقی ما ببینین و لاغری ما ببینین. मेरा नाम मोहम्मद शफीक खान, मैं कुवैत में जॉब करता हूँ, पीछे से सियालकोट का रहने वाला हूँ। मेरा वज़न 175 kg था। मुझे शुगर भी हो गई, ब्लड प्रेशर भी, घुटनों में भी दर्द था, बहुत प्रॉब्लम थी अभी मुझे चलने फिरने में भी, काम में भी। मुझे ये डॉक्टर मुश्ताक साहब का पता चला तो मैंने उधर से बात की, इनसे टिकट ली और सीधा पेशावर आ गया इधर अफरीदी कम्प्लेक्स में। कल मैं इधर आया, कल ये ऑपरेशन हुआ, आज मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, कोई पेन नहीं, कुछ नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है। अभी मैं घर पे जा रहा हूँ, अभी अपना डाइट वगैरह करूँगा, इंशाल्लाह 2, 4, 5, 6 महीने में वज़न भी मेरा कम हो जाएगा। डॉक्टर साहब बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह, इधर का स्टाफ भी बहुत अच्छा है, डॉक्टर भी बहुत अच्छे हैं, बहुत केयर करते हैं, बहुत ख्याल रखते हैं, टेक्नोलॉजी भी बहुत अच्छी है इनकी। जिनका भी वेट ज़्यादा उनको इधर आना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर मुश्ताक अहमद और एडवांस लेप्रोस्कोपिक एंड बैरिएट्रिक सर्जन आपकी खिदमत में आज हम हाजिर हुए हैं। बैरिएट्रिक सर्जरी, मेटाबॉलिक सर्जरी, ये एक ऐसी सर्जरी है कि जिससे मोटापा भी कम हो जाता है और उसके साथ काफ़ी बीमारियों का इलाज भी हो जाता है। आपको पता है कि शुगर एक ऐसी बीमारी है जो बीमारियों की माँ है, यानी उससे गुर्दे फैल हो जाते हैं आंखों पर, जोड़ों पर, और जिस्म का हर हिस्सा, हर उज़्व पे उसका असर रहता है। मेरे पास एक पेशेंट आया था 110 kg के साथ 4 महीने पहले। अब जो आया मुश्ताक अहमद, तो उसने 35 किलो वज़न कम किया है और HbA1c उनका तकरीबन 11.6 से आकर 6.6 पे रुक गया है। मुकम्मल तौर पर तो उसका शुगर ख़त्म नहीं हुआ है, लेकिन वो जो इंसुलिन इस्तेमाल कर रहा था वो उसने छोड़ दिया है, सिर्फ टैबलेट्स ले रहा है। तो मेटाबॉलिक सर्जरी और बैरिएट्रिक सर्जरी न सिर्फ वज़न कम करने के लिए है, बल्कि शुगर जैसी मूज़ी अमराज का इलाज भी है। ये मरीज़ चूँकि टाइप 1 डायबिटिक है, तो टाइप 1 डायबिटीज़ उमूमी तौर पर ये मरीज़ ज़्यादा क्योर नहीं कर जाते, चूँकि इनका पेनक्रियास काम ही नहीं करता। टाइप 2 डायबिटीज़ में इसका ज़्यादा मतलब इफ़ेक्टिव है। आइए आज मुश्ताक अहमद अफरीदी की ज़ुबानी उनकी कहानी हम खुद सुनते हैं कि वो क्या कहते हैं। ज़मानुम मुश्ताक अहमद डायबिटीज़ टाइप 1 पेशेंट हूँ और 40 यूनिट में वो सहर वाल और 30 पे इवनिंग के वाल। ما ته د بلډ پریشر مسله و، هر وخت مې بلډ پریشر هاي و، ګوډو تکلیف و، راته ګرځېدی به نه شولم پیدل، او د شپې به ډېرې زیاتې خراټې اخیستې، کمره کې به راسره څوک نه شو پاتې کېدلی. بیا راته چا وویل چې افریدي میډیکل کمپلیکس ته لاړ شه ډاکټر مشتاق اورکزۍ ته، نو هغه به درته بایرټیک سرجري وکړي. هغې نه پس زه رالم 15 میاشتې مخکې بایرټیک سرجري راته وکړله. زما که ویټ 113 kg و، اپریشن نه پس زما اوس موجوده ویټ 82 kg دی، تقریبا 31 kg زما ویټ لوز شوی دی. زما د ټولو عوامو ته دا فیل دی چې څوک اوور ویټ وي، خصوصا ډایبیټیز والا چې اوور ویټ وي، وزن ډېر زیات سیوای وي. افریدي میډیکل کمپلیکس پیښور تاکال کې ډاکټر مشتاق اورکزۍ صاحب سره تاسو اپارټمنټ والے هغوی ته راشه، انشاءالله ډېر ښه ریزلټ به تاسو ته میلاو شي. زما وزن مخکې 235 کیلو او اوس زما وزن دی 135 کیلو. ما مخکې مې ویډیو کړې وه، په هغه ټایم کې زما وزن 165 کیلو. نو ما ته ډاکټر مشتاق اپریشن وکړې او د اپریشن نه مخکې زه ډېر تکلیف کې وم، جوړونه به مې خوږېده، ګرځېدی به نه شوم، کار روزګار رانه پاتې و، هر څه رانه پاتې و، بس قرار به کور کې پروت وم. چې اوس دا اپریشن مې کړی دی، یو 8 میاشتې کېږي، په دې 8 میاشتو کې د ما 105 کیلو وزن کم شو. چې د چا څومره وزن یې که نه، نو بس په وخت د افریدي میډیکل سنټر ته راځي، ډاکټر مشتاق دی که نه دا اپریشن کوي، نو موږ ته خو ډېر سهولت او ډېر هغه میلاو شو. بس ډاکټر مشتاق سره دی الله ښه وکړي، زمونږ ښه خدمت او ښه علاج او ښه هر څه وشوه. اوس نور هم زه راغلی یم چې وزن مې کم شي، 135 دی چې زه یم 100 کیلو ته راشي. نن چیک اپ ته راغلی وم، په اول مې 235 و، بیا 165 شو،
اوس 135 ته راغلی دی. نو کوشش کوم چې نور هم کم شي، 190 کیلو ته راشي که نه. او ډېر زه ښه شوی یم، روزګار پسې هم ګرځم، یو مریض یو بل شي تپوس ته هم تللی شم. زه ډېر مطمئن یم، ډېر خوشحاله یم، او ډاکټر مشتاق دی الله کامیاب لري. میرا نام تاج ولی خان ہے، میرا ویٹ تھا 90 kg. ابھی جب ڈاکٹر مشتاق صاحب نے میرا آپریشن کیا تھا تو ابھی ہمارا وزن آ گیا 80 kg تک وزن آ گیا. اور ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تو آپ کا وزن 75 kg تک وزن آئے گا. میرا مین مسئلہ شوگر کا تھا، ابھی الحمدللہ ہمارا شوگر کنٹرول ہو گیا، ابھی صحیح ہے. پہلا میرا شوگر تھا 11.55 تھا، ابھی الحمدللہ ہمارا 7.46 تک آ گیا. الحمدللہ ابھی کنٹرول ہے اور انشاءاللہ سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. خواتین حضرات، ڈاکٹر مشتاق احمد اورکزئی ایک نئے مریض کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہیں. اس وقت میرے ساتھ ایک 18 سالہ وقاص جس کا تعلق ڈسٹرکٹ پشاور سے، حیدرآباد سے، ہمارے سامنے بیٹھے ہیں. یہ ہمارے پاس آئے تھے. اس کا وزن 135 kg تھا اور اس وقت اس کا جو وزن ہے وہ 88 kg ہے. 6 مہینوں کے اندر اس نے 50 کلو وزن الحمدللہ کم کیا ہے. یہ ہمارے پاس جب آئے تھے تو ہی از اے ویری ینگ چیپ، لیکن اس کو چلنے پھرنے میں، اٹھنے بیٹھنے میں، رات کو خراٹے لیتے تھے، جوڑوں میں درد ہوتا تھا، سانس اس کا پھولتا تھا. تو وہ سائن سمٹمز جو کسی آدمی کو 50 سال کے بعد یا 40 سال کے بعد شروع ہوتے وہ اس ینگ ایج میں اس کو شروع ہو گئے تھے. ہمارے پاس ہے، ہم نے اس کی منی گیسٹرک بائی پاس کی ہے اور اس کے بعد اس کا جو وزن ہے اس وقت 88 پہ آ گیا ہے اور بہت خوش ہے. از ویری سیٹسفائیڈ. اس نے اپنی نارمل لائف شروع کر دی ہے اور وہ انجوائے کر رہے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ وقاص کی کیا تاثرات ہیں. السلام علیکم، میرا نام محمد وقاص ہے. میرا تعلق ثوابی سے ہے اور میرا وزن جو ہے 135 کلو تھا. تو مجھے چلنے پھرنے پہ بہت تکلیف تھی، تو ڈاکٹر مشتاق نے میرے آپریشن کیا تو میں بہت خوش ہوں. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. څنګه یې ښه؟ خیر دی ډاکټر صاحب. ښه ستاسو تعارف په لو کې څه نوم دی؟ زما نام ډاکټر صاحب عتیق الرحمان ده. عتیق الرحمان. ورسک روډ اوسیدونکی یم. ماربلو کار کوم. ګیلاني ماربل په نوم باندې مې فیکټري ده. ستا د وزن کله نه زیات شوی دی؟ ډاکټر صاحب دا د ډېر وخت نو خانداني مسله هم راته وه، خو زیات دا اوس ورځو کې یو 4-5 کاله کې څو کیلو اوس د اپریشن نه مخکې؟ اپریشن نه مخکې 192 kg. 92 kg. ٹھیک شلو. نو پرون موږ ستا اپریشن وکړو او ته څنګه محسوس کوې اوس کې؟ ډاکټر صاحب ډېر زبردست، ډېر زبردست. ډاکټر صاحب زه ډېر زیات یېرېدم، څو ځله ته انکاري شوی یم د اپریشن نه، او ماشاءالله چې ستاسو د اپریشن کوم وکړ بیخي ما ته پته ما ته محسوسېږي نه چې ما اپریشن کړی. الحمدلله. او ډېر ښایسته طریقه باندې وشو. او وګرځېدې راوګرځېدلې؟ ډېر 2-3 ځله لاړم. او عوام ته څه رایې ورکوې په چې کوم خلک یېرېږي د اپریشن نه چې بس نه کوو مړه به شو، هغوی ته ستاسو څه پیغام دی؟ ډاکټر صاحب زما نه څوک ډېر نه یېرېدل، زه ټوله کې ډېر زیات یېرېدم. ډېر هغه مونږ پښتو کې ووایو چې نازولی، ډېر نازولی یم ما، خو چونکې د اپریشن نه به څو ځله وروسته شوم. عوام ته چې څوک د ما غوندې موټاپې شکار دي، ما ورته یو عاجزانه درخواست دی چې ډاکټر صاحب مشتاق صاحب دی راځي او ډېر په ښه طریقه باندې اپریشن کوي، ښایسته کار کوي. او بس ما ته وګورئ، ما ته نه محسوس کېږي چې ما اپریشن کړی. او پرون مې اپریشن شوی، حالات مې تاسو خپل یې نه ډاکټر صاحب. ښه وګرځېدې راوګرځېدې؟ ښه وګرځېم راوګرځېم، هېڅ مسله راته نشته. شکریہ، زبردست. ډېره مهرباني. مهرباني. میرا نام سید ولید بادشاہ ہے. میں آج سے 3.5 سال پہلے ڈاکٹر مشتاق احمد صاحب کے پاس آیا تھا اور وزن بھی میرا کافی بڑھ چکا تھا، تقریباً 152 کے قریب تھا. تو اب الحمدللہ ڈاکٹر صاحب کا علاج کیا، منی گیسٹرک بائی پاس کرایا ہے. تو 3.5 ماہ میں میرے تقریباً 32 kg وزن کم ہو گیا ہے اور اب الحمدللہ میں کافی بہتر محسوس کر رہا ہوں. اور جتنے مسئلے مسائل تھے وہ اب الحمدللہ سب بہتر ہیں اور اب میں بالکل ایزی محسوس کر رہا ہوں اور نہ کوئی تکلیف نہیں ہے الحمدللہ. السلام علیکم. زما نوم محمد هارون دی او زه صوابۍ ضلع سره تعلق ساتم.
د بیریاټک سرجری باره کې ما ډېر زیات سټډي کړی وه. نو د ډاکټر مشتاق صاحب پروفایل چې ما وکته نو د هغه بیهیویر او د هغه وی اف ټاک ډېر زما خوښ شو او ما ته د اوبیز مسله وه، زما ویټ ډېر سیوا و. نو ما ته به تکلیف وګرځېدو کې وم، وړو باندې به چې تلم نو هغې کې به هم راته ما ته تکلیف و. ما ډاکټر صاحب سره وزټ وکړو، هغه یې زه ډېر ښکلي ایکسپلین کړم او ډېر په ښه طریقه باندې ما د اپریشن وشو او د اپریشن نه بعد ماشاءالله ډېر ښکلی رزلټ دی. زه ډېر ښه فیل کوم اوس او اپریشن نه تقریبا 2 غنټې بس زه موبلایز شو او بس نن مې جوین کړي او ډېر ښکلی رزلټ زما راغی. زه ټولو خلکو ته دا ریکویسټ کوم چې څوک چا هم داسې مسله وي ډاکټر صاحب سره میلاو شي. ډېر ښکلی بیهیویر دی، ډېر ښکلی سټاف دی او ډېر ښه طریقه باندې ایکسپلینیشن کوي. سعید فریدا دے سرے خبریں 167 کیلو وزن میں وزن ډېر سختام وم. مشتاق احمد باندې مې پریشن وکړ، په 14 دن کې زه 17 کیلو کم شولم. اوس مې د زړه ډېر خوشحال ده. زه چې درله پریشن وکړ روزانه 24 घंटों کې یو کیلو د ما وزن کمیږي. 167 و په 14 دن کې 150 لا راغیم. نو عوام ته څه پیغام ورکوي؟ عوام له پیغام ورکوم چې چا مغاوي نو بدله تشریف راوړي، د سره مشوره وکړي چې د چا د وس هغوي چې دا ورته کار وکړي نو زندگی به نوې ومومي. ډېر خوشحال یم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ اپنا تعارف کریں جی. میرا نام حیات خان ہے، میں پشاور سے تعلق رکھتا ہوں. اچھا جی، آپ کا آپریشن سے پہلے وزن کتنا تھا؟ میرا آپریشن سے پہلے 160 kg وزن تھا. اب کتنا ہے؟ اب 142 تک پہنچ گیا ہے. کتنے دنوں میں؟ تقریباً 30-35 دن میں پہنچ گیا ہے. آپ کیسے محسوس کر رہے ہیں ابھی؟ ابھی میں بہت خوش ہوں. عوام کو کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ عوام کو یہ پیغام دینا چاہ رہا ہوں جو لوگ تکلیف میں ہیں اور ان کا وزن بڑھ رہا ہے وہ ڈاکٹر کے ساتھ رابطہ کریں. ڈاکٹر مشتاق احمد اور زندگی کو دوبارہ انجوائے. آپریشن میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ کوئی تکلیف، کوئی درد وغیرہ؟ کوئی مسئلہ نہیں. لوگ جو ڈر رہے ہیں کہ بھئی اس آپریشن میں یہ ہوگا وہ ہوگا، تو آپ کو کوئی ایسا مسئلہ آیا ہے جس کی وجہ سے آپ پریشان ہوئے ہوں اور آپ لوگوں کو بتانا چاہ رہے ہوں کہ ہاں یہ مسئلہ تھا؟ نہیں، میری فیملی بھی بہت پریشان تھی لیکن میں نے ان کو بتایا نہیں، ان کے بغیر کیا. لیکن میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے اور جو لوگ دوبارہ زندگی انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپریشن کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے اس سے. شکریہ. میں نے کیا الحمدللہ. آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ پہلا انیشلی آپ کا وزن کتنا تھا؟ جب میرا آیا تھا تو 220 kg وزن تھا. 220 kg وزن تھا اور پھر اس کے بعد آپ نے 160 پہ ایک ویڈیو کا ہمیں پیغام دیا تھا پبلک کو، پھر 140 پہ. اب کتنا ہے آپ کا وزن؟ اب میرا وزن 109 کلو. 109 کلو تک پہنچ گیا. کیسے محسوس کر رہے ہیں؟ الحمدللہ بہت اچھا فٹ محسوس کر رہے ہیں. السلام علیکم خواتین و حضرات، ڈاکٹر مشتاق احمد اور اگزئی ایڈوانس لیپروسکوپک اینڈ بیریاٹک سرجن آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہیں. اس وقت ہم آپ لوگوں کا تعارف ایک اپنے پیشنٹ کے ساتھ کرنا چاہ رہے ہیں. محمد یوسف جس کا تعلق ضلع بنو سے ہے. 164 کلو اس کا وزن تھا. منی گیسٹرک بائی پاس ہم نے اس کا کیا ہے اور ابھی تقریباً 7 مہینوں کے اندر اس کا جو وزن کم ہوا ہے وہ 164 سے 121 تک آ گیا ہے. لیکن ساتھ ساتھ جو اس کی شوگر کی بیماری تھی اس کے لیے جو میجرمنٹ کرائٹیریا ہے وہ HbA1c ہے، وہ اس وقت تک 10.5 تھا اور ابھی یہ 4.5 تک آ گیا ہے. یوسف صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں اور ہم خود بھی ان سے پوچھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام یوسف اللہ خان ہے، بنو سے میں تعلق رکھتا ہوں. 164 165 میرا ویٹ تھا. تو مجھے کسی نے ڈاکٹر صاحب کا ریفرنس دیا ہے کہ یہاں پہ افریدی میڈیکل سینٹر میں ڈاکٹر مشتاق اور رضائی صاحب ہے، اس سے آپ ملیے. میں یہاں پہ آیا ہوں تو ڈاکٹر صاحب سے جب میں ملا اس نے مجھے موٹیویٹ کیا. دسمبر میں نے آپریشن کیا اللہ پاک کے فضل سے. تو اب تک جو ہے نا میرے 43 kg ویٹ میرا لاس ہوا ہے اور شوگر میرا کمپلیٹ بالکل ختم ہو گیا ہے. جب سے میرے منی گیسٹرک بائی پاس جو میں نے کیا ہے ڈاکٹر صاحب سے تو اس وقت سے میں نے کوئی میڈیسن نہیں لی ہے شوگر کی. اور یہاں پہ میں اس سرجری سے بہت زیادہ خوش ہوں. ڈاکٹر صاحب نے کافی محنت سے میری سرجری کروائی ہے اور الحمدللہ بھی میں بہت زیادہ خود کو فٹ محسوس کر رہا ہوں. صحت ہے تو زندگی ہے.